शिनो सिंगर शिनो रितिक चाक्याम संगई कॉल अटेंड कल खा अटेंड का आपलो आसी आपलो विने कॉल मोस आसे मोस्त मोस्तड़ा है कहे खी विने मोला ये चते ना गोरा नुमुना नुमुना माता सामना कारगल जका लोड़ी बुढ़ेश वेनो मिसवा मामा गोरा मामा हो गोरा या दा कोई वही पर करना पर दा गाख हुई ये बोली के दा दे पर गाख हुई ये दसू खून दी रही यस्मीन खान दादा कह रहे तुद मामा खान दादा चिनार गोला दा द्वारा मामा खान दादा तुद मामा दा तुद मामा दा चिनार गोला मलंगिया बहुत असर ही देने ही तोड़ तोड़ दिया रे शेर तोड़ तोड़ दी ना नुजिया जालिमा वो गवे जे तसर विने ना न तो खो ओ ना डबल टैप को प्लीज डबल टैप को ना शेयर कई पिसा पूरे ओगर अचर तो लाड कसाना मोदा टू लार से तुर दूर ली देशी खालिद अमर दने शीली दले खपल जोन अमर दने शीली दले हां मलंगी अगर में शी तोरे ताई प्यारे के डबल टैप शुरू कर बुढ़ेगानो खंदा कई डबल टैप डबल टैप इट्स ओके आई लव यू लिखी आई लव यू टू आया सही था खुदा अरे 2 3 भी दे देगा हम खुशी तो कोई है हां जी हां हरियाणा हरियाणा और शबाब बकाया ची के अबू जेबी से वालेकुम सलाम नाना हरियाणा हरियाणा 1000 फॉलोवर दी हजार फॉलोवर दी थी कहना था यू देन अनफॉलो कहूं मैं भी अब शो करना मैं अब लाइव अन नजर आते हैं इसे आई लव यू 50 आई लव यू 60 या गल्बी तमाम सलाम ना दा रई खान रई दा वालेकुम सलाम सिंह है यूजर वालेकुम सलाम चिनारू माँ पता से चिनार बोला माँ चिनार ना तो माल दा जनाजा चाली करे ना दादी माल दा जनाजा चाली करे ना दौलत खान अब जालिम अब इस माल दा तो जनाजे पर आ नवीद वालेकुम सलाम आओ कम दस निकली ना जनाजा زمنگا کور روان شیو کور روان شیو یقین په خوره وکسم باران پکې وری دا یو ځای پټی دو بل ځای پټی دو یس می زما ډیټ ا انشاء الله شروع کړی می دی او بکم ډیټ نن می بل چنار کوله اوس می یو ویډیو بیا جوړ کړه الله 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 دومره خبره راته یو ویډیو راته کای کنه वीडियो वाला है जेम्स हां ना ना रोरान रात यो वीडियो जोड़ा ही करना कैमरा रात उनी भी करना तुमरा खबर रात हो कि तुमरा विजली लग तोला तोला वीडियो जोड़ा का तोला मो मखम एवरी से शो मखम तोला आओ कोई लेवानियो दी मां मारा ता आसी है टूला दिस पलाए के नोसम ते कम जना खबर है कवे तो ये गोड़ी ना मैं तो खुब गेम आदा बेखी ना शिली दले पता मुझे देर खपाओ जब पता मुझे देर खपाओ हम कासान दे देर खपाओ नसीम नुम देगा ना कुर्बान कुर्बान खालम का मिस्टर सोहेल कॉल आखलम सबो वे सो कुजीगी ज ज कुजीगा ज तो ना सोहेल ना खराब जीगा जा ज नो खा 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 तकेना केना शिनर गोला केना ना ना तकेना जा
خیر زه ته کوزی کم بوډا زه ودا نه غاینا پته خو آ ها اتنګ دا بس به په کال مارو خلا ته چې وزه السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام ډیر ضروری وی چې کال لرو خاطی په مودې مشر کوز کړه مودې مشر کوز ما درد غواړ یار خالد سیف اور سره ډبل او کمنټ نه بلې کا ولای کنه نو خبر ده یاسین علیکم سلام لا جواب تھینک یو ډیر شور دا خوشا کته خوشا دوباره راوخه جا خوشا گاڑی کې زما ډیر شور دے او کنه شنور ګلا بس برابر شو سور خاموشی شو څنګه لیونه د ټیک ټاک تم په خای قربان आवाज پخ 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 جی خالص سر بیا ٹنگا ٹنگا خی جی کتا خوش ولے کنا مو تا بڑے لوانے سیٹ میں لوی گی زکو نہ کچھ دے کما تا کو سہی سے میرا شو سہیل آ تو ماما کو چنار گل والا جا سہیل میں آواز میں ٹھیک تے کنا سہیل سہیل دا تے وی سہی دا وی سہی دا خالد ما تا وے تے تو ودی راختے خالد تا تے کاغذ تے کتن نہ چلتے زید ہے چې یو غوت استړی یو خلاص تړی خو غوت استړی کې هغه به ته خای مو جوابونه درکاو زما دې دا کوته ماتې شي زړه ډبل ټیپ نه نو ډبل ټیپ را تا کو کنه ظالما چې نار ګل لا دې ناس دې ډبل ټیپ شروع کړه ټک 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 ډبل ټیپ په نام کشان کې زه کو نام کش نه ما هلا دا ډبل ټیپ خو انسانان کې دا سوای دا خو به دا خو نام کش نه دا خو بلا ول بټو دا دا سترګې دې هغه موتوا به کې پلې دی آو موتوا سې کې دې موتوا دا ته خالد ته ولا مېګ چریږي خالد ته مېګ دې جی قربان دا سې درته نو چې سترګې دې چاته دي ورته وې خالد ته دي نه ما ځان ته وې چاته نه دي ځان ته دي ځان ته ګورم سلام شنو وعليكم السلام وعليكم السلام صرف شنو باندې سلام اچو دې د خدامون نه مو وعليكم السلام زما خو فرند ده فان مې ده ها نور سلام تی خالد تسینه توت ماما شکر الحمدلله نن تباه بس پردا کنه نن تباه ډیر غټو پایو کې قسم دې ماما پرون مې مغه یو جنې ته وېدا مې دا ماما به ان شاء الله چې یو ورځ دا کو پې چې زړه دې تباه وخت دې او ای دا ګیرې دې وګوره ها وعلیکم السلام الا تا تخکاری غیر تخکاری کومنتونه خور دخکاری کومنتونه خو وینم نور څه نه وینم فل لوفر قربان گیفتنګ ته ماته او ما سره گیفتنګ نشته وس لایو منن شروع کو یو میاشته پس گیفتنګ را سره نشته ان انجل سوهیل دلا سره خو ما ته گیفتونه ته تو کنجوس شوم شوما لکه الا ماله والا وله والا بس خیر غواړي لکه سنا دې ځان نه جوړ کړې ابرګه می خداغه وګوره نه ظالم از یو میاش پښ راغلم زما خو ویلکم کوي قربان کړه مړ چې نارګل ما مان جن کور سو گیفتنګ ورکی چې ته والا ورکی الا چاته لکه ما طرف لام ما کړو له سره وګټې موته نو زکی جار دې شم زکی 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 آی لو یو یار زکی زتا ته یو خبر او کم برو ته تم را ته یو شانتی او جنید افریدی مرا ته یو شانتی دے او زک الله نرم یو لم چې میل بیا با یو بم گی دے کی بل بم گی دے کی سیدا نز زک در نه کم قربان خان معذرت سره ډیر معذرت سره زکی
قربان نشم قربان نشم ما دو غورا وینیت صفا منزل آسان انجل دو غورا خما تا تسد دوران دو غلام میده نظالی ما خواهد سوی سوی ما ویلو به امنیت می صفا و منزل را تسان شو ما تا دا گلو ندر کنو ما دا زلر را گو خستا غد زلر را گو زکی را دا خط پیشو تا یو زلر را اولی تا تا دا پکار نو بیشر ما تا گو ما سر یو گل زلر را اولو مانا پیشو نه زویم چی زویم پا دی گفتین که چی زویم چی پا دی گفتین که داسی یو دا غر اغلی وی کپ دا پیو والا کپ کنا نو ما آقا با ما بتا تا ام دا گوشتو پیشوی یار اغو چی او کندوری را غلی وی کنو پا که دود وی پیشوی نو ما بایی نیتی خوری پیشو تا کامران والیکم سلام یاسمین جار جار مننا قربان دبل ٹیب کو زکی برو نن میں بیگا مستا دغه ویڈیو شیئر کڑے وتا سر مستی جوڑا کڑے د پیشوی او خدا کمنٹ سے مومنٹ سی پیرا روان دی روان چھ میرا اکاؤنٹ میں دا سی ولار دے یاسمین جڑ میں خوگی گی ولے قربان جڑ دے ولے خوگی گی زڑ دے چھ خوگی گی خوبا دزان نکت کنا ما خوگا زړه دې چا پسې خوږیږي نه خلک چپ شي چپ شي یې علم جان لالا راغو خرچه کوي ښه چپ شي چپ شي مالان دې غوږ نیولی دی دا کومینسونه ګوره ما پسې نه یم غلی چا ته کوي الا توت ماما تا انجلو علم جان لالا راغو ګوره خرچه کوي در وعلیکم السلام علم جان لالا ګوره دا یو کاس بلاګ کا قربان اچھا مننا سنگ ہے ٹک ٹاک یار گونا او بلاگ نہ دا بلاگ ہی دے دی نو تو ماما پہ بلاگ دے کوزو اللہ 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 مننا سراج نہ ماما او تو ہے جان ماما دا خون سر پٹکڑے دا او تو ہے کنا خرجی تا یو گیٹ راولی او خبر میں اور انجل زمام غټ پټ ماما ناشته او زه خلکو ته خواسونه کوم پېښې دا توت ماما وګوره فواد دغه تکینه ډبل ټیپ کاوه ګوته دې نه ماتېږي ټیګر ما ته یو زړه ټول نو بیا دې روځي ټوب زه درته کوزېګه ما ټیګر اخلم کول دې اخلم ښه ټیګر ا نرګوله دا شیخ دا شیخ او دا شیخ دا دوه خپل ګیرې دا او دا کمیر لګي خلاصه ما پرو کړې نه صبر کچ لگا مونګم دا خپل لا یو شیر کو کسب د غریبې غون ته کراغ اس بی پٹھان هو اچھا آپ کو پٹھانی سمجھ پشتو سمجھ نہیں آتی علی کمنٹ کرو بلوکڑا دینا ہے وہ دیش تیزی سے راوزی بیا پتہ رہتا نہ لگی اصل میں بات یہ ہے نا نوچی اگر ہے کہ وہ فدا پچھے نا تو پھر لگا علم جان لالا تھا تم گفٹ کو کھا منن گیا مت ان گفٹ پکڑ لو مڑا واپس جان کر جو مت یہ سے بی بی گون یہ سم نہ پوری ماما سہیل خالد سر کم دی اور ملنگی دا گفٹ نو ماتا واپس را گئی یار زب ایکسچینج کرم دا مودا پوچھ شم لی دیشی مودا نخپل ڈی پی لی دیشی چا ولام نہ تیرا بوزون روسی او تم نہ جی لی دے او کم سن وینما زمڑے خبر ہے اور انجل انجل ہاں ستا پما باند کر شو چے انشاءاللہ امید دے کنا در دا ڈالر لڑا کو مخا خبر انشاءاللہ صحیح ویلکم والا قرضہ شو او یاسمین انشاءاللہ سے مو وقت کنا دوبارہ پبل دے ٹائیگر والا خالد رب لکھے ہو کہ ٹائیگر کو یو کال لگا نہ خبر ہے مورا دا دا سہیل دو گنے دا یو خبر دی کنا ہلا اگر بابو بابو سو کرنن بابو غیب تے بیا او خالد بابو گرج نہ تے صاحب نے نا بابو ٹرین راو دو تے کال لرا وکھے جائے جس تے انجل انجل بل رکیب میں مرا خدا شازے بوئی کچھ شاستا دل تے زبیر بدی شم شازے با اللہ جڑن مکا
ڈبل ٹیپ کوئی پلیز لائف شیئر کی پلیز شازیہ بزرہ رتوی لا کمیشن والا لگیا تے یو لائک رشوتی پیڈ سرانے جوڑ دے رشوت رو لکوزے گم دلتا لیکن از در کان کنا و درے کا خود دل کی خود زبا گورن کنا دا یارا خودش تا کمی کوس کی شازیبا نہ نہ چنار گل وئی وئی نور کسان دا موقع وئی نو بچ مانہ کم مخ کے رکھتے بولا ارے کسان مخ کے مانہ چ مخ کے مانہ کم رکھتے دی اگے کوس کٹول مخ کے والا کو پخ سی دونو والا دی اسو کو جت ماما کوس کا چنار گل وئی تت ماما کوس کا ملنگے کوس کا سوئل کرشا کینہ غلط او خالد او خالد پ کیسے گناہ کرے دا ما ما گوزو ما ہویا خبرم نہ دی کرے انام وے ماشاءاللہ نظر پہلے دا خالد کس کا پہلے دا خالد کس کا دی تے کا تا خالد زائے نور کا سونا ما مخبر کی بیا کو زے گا دیا کینہ خبر نو جنور بولا سوہیلا قربان ززم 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 مشکل نہ نہ حکم نہ مان جے مخ کرا غلی دی کنا دا کس کا دیم بوزون والا دی نہ خزن کو کوشن جی کوزے میں خپل با میں کوزے اے اے فری دی ویری گڈ ویری بہت اچھے بوگے فری دی اس کے نمبر کا سکرین شاٹ بھیج کے مجھے واٹس ایپ پہ بھیجو پلیز اللہ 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 ما سر نہ دے شورو راج پتہ نہیں چا سر افری دی خالص سر اردو کی چا سر لگیا دی سویل سر لگیا دی باخا دا تا کی چکا لگا ولے دا چکائے لگا ولے دا ہا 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 وہ سر پختون دا لہی ای ہول فری وہ کچھ نہ کہ دا لہی دا دا وقت ما ما سر دا کاس نو سو منا السلام علیکم سلام نور کسان نہ وہ جو نور کسان نہ وہ جو بوری سر وہ جمع ہا ہا خوش کوشا او زبوری سره اوخه ما منیټر کا منیټر میتا یس پی چې ما کوس کو منیټر میتا ها ها یس پی کو د سټور میتا کابر کا خیر زور لس زیتالون زیتالون کو کابر ته دا یو کنځلې کای ګورې کنا ستر کو نو کو کوندا کوندا یار ګوللا وره باټی دا ګوللا ګوللا وچات نه نه کنځلې نه کای ما کوسول نو اوس پنه را پنه ډاسا وره و عرفان بابا اخلم عرفان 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 پر انہوں نے دا اردو کی چاہ سر سوک لگیا دے دا میوٹ کئی السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام عرفان وعلیکم السلام ورحمت اللہ جل خان ٹک ٹاک شکر الحمدللہ تخیر تسنگ ہے خیر عرفان اتا تھا بھائی عرفان نیٹ صحیح نہیں دیتا مخان عرفان عرفان نشتر آواز نہ رسی کوزے کا چینر گل روی چات کا مسا نیٹ اس لگ صحیح نہ وہ صحیح شو وہ اللہ سی بھی صحیح شو اگر پم گوتا مائش نہ راشا عرفان بیا راشا یارا گو مال کا آواز نہ راضی ما پہ بن کو بیا راشا عرفان آغا غریب کمرے نہ باہر رہو تلو نیٹ صحیح نو آو شاید ہیلو جی ہائے دا چنار گل لا والا زما روٹے خرمہ بیا بدر سراشم خا خا قربان صحیح شو